د خپلواکۍ د لاسوتلي نعمت د بیا ګټلو د یادونې او نمانځنې جشن شروع ده. دا د همایونی ذات سورلي حضوري چمن ته ورسېده. همایونی اعلی حضرت د اردو قطاعاتو سلام او احترام ومانه. شاهانه ذات د افغانستان د شاهي اردو هغه قطاعات چې رسمي ګذشت لپاره چمتو دي معاینه کوي. شاهانه ذات په دې خبرو د خپلواکۍ د بیرته اخیستلو د 250مې کالیزې جشن پرانست. ګرانو وطنوالو، هر کال د دې نیکمرغه ورځو په رارسېدو د خپل هیواد یوه نوې صفحه چې زموږ نومیالیو مېړنو د زمانې په زړه کې په خپلو وینو ثبت کړې پرانیزو. د سلطنتي لوژ تر مخ د مرکزي قواوو د قمندان والا حضرت جنرال سردار عبدالولي په تېرېدو سره د اردو قطاعاتو رسمي ګذشت شروع شو. دا په ګلو پوښل شوي توپونه د استقلال د جګړې د غازیانو د سنګر ملګري دي، ځکه خو دا خړ فولاد نن د ګلو په پاڼو کې ساتل کېږي. د حربي پوهنتون مختلف پوهنځي، احتیاط د ضابطانو کورس، سپک او درانده ټانکونه. یو هیواد که هر څومره په سوله میان او د روغې جوړې د سیاست ملګری وي، لیکن بیا هم د خپلې خاورې د تمامیت او خپلواکۍ د ساتنې دپاره مجبور دی چې د وخت له تقاضو سره سم په عصري وسلو ځان سنبال کړي. موتریزه قوت نه پاراشوتی قواوې، د هوایی دفاع قوتونه، هغه کسان چې د جټ الوتکو له خصوصیتونو سره اشنا وي نو پوهیږي چې وړانګه، تندر او برېښنا څومره مناسب نومونه دي. راکېټي قوتونه، صدر اعظم ښاغلی نور احمد اعتمادي، د سترې محکمې او شورا د جرګو مشران، د کابینې غړي، د اردو جنرالان، د کابل په دربار کې سفیران، د لوړو رتبو مامورین او سپین روبي د خپلو مېرمنو سره حاضر شوي وو. د شوروي اتحاد هنرمندان، د پېښور نومیالی سندرغاړی کشور سلطان، د ایران نومیالی سندرغاړی پوران، دا هم د سپین زر شرکت غرفه چې ښاغلی ناشر د هغې متعلق معلومات وړاندې کوي، او دا هم د بګرامیو د نساجیو غرفه. د بګرامیو نساجي که څه هم د صنعت یوه ځوانه څانګه ده، لیکن مصنوعاتو یې ښه شهرت موندلی دی. د عموم محبس د صنعتي څانګو محصول د والا حضرت توجه جلب کړی. د زندان په صنعتي څانګو کې زیار ایستل کېږي چې بندي یوه حرفه زده کړي او د بند نه تېرولو وروسته په ټولنه کې د یو ګټور او صالح غړي په حیث ژوند وکړي. د طبیعي ګاز او پټرولو د پلټلو د ریاست کړکۍ ښاغلی شریفي د ګاز او پټرولو د پلټلو رئیس توضیحات عرض کوي. د سنبلې په دوهمه په غازي سټډیوم کې د اولمپیک او معارف په بیرغونو پسې د پوهنې شاګردان د همایونی معظم اعلی حضرت او اودیا حضرت معظم ملکې په مخ کې تېر شول. د سلطنتي لوژ په مخ کې چې هر یو تیریږي داسې ګڼي چې اعلی حضرتین زما حرکاتو او کړو ته متوجه دي، او دا فکر په دوی کې د فخر او غرور احساس پیدا کوي. په دې ورځ ورزشکارانو شاګردانو په ډول ډول حرکاتو د شهدوستۍ او وطن پالنې ډېر ښه احساسات څرګند کړل.
د ورزشکارانو او زده کوونکو په رسمي ګذشت کې د معارف د لومړیو ټولګیو د شاګردانو زمرکانو څخه نیولې د پوهنتون تر استادانو او محصلینو ټولو برخه واخیستله. برسیره پر دې د ځینو خارجي ملکونو ورزشکارانو هم ګډون کړی و. کابل د نجونو د لیسې شاګردانې په هغو منظمو ګامونو تیریږي لکه څنګه چې هلکان تیریږي. په دې رسم ګذشت کې برسیره پر داخلي ورزشکارانو د خارجي هیوادو ورزشکارانو هم برخه واخیستله. د سانګې وهلو لوبه زموږ یو لرغونی سپورټ دی. د پکتیا، غزني او کټواز سپینګیری د ځوانانو څخه وروسته نه پاتې کیږي. والا حضرت شاهزاده بلقیس، والا حضرت مارشال شاه ولی خان غازی د کابل فاتح، والا سنبری فاطمه په ټول هیواد کې د کوچنیانو ورځ ونمانځله شوه. په غازی سټیډیوم کې د ولیا حضرت معظم ملکې په حضور د کوچنیانو لخوا ډېر په زړه پورې او مختلفې نندارې وښودلې شوې. د کابل د مختلفو وړکتونو کوچنیانو ډول ډول نڅاګانې او اتڼونه وکړل. حضرت معظم ملکه د نندارو تر خور وروسته پر کوچنیانو باندې د مور والی خاصه مینه او مهربانی کوي. دا ورځ او د اولیا حضرت د مهربانۍ خاطره د کوچني په خاطر کې د ټول عمر دپاره نقش دی. اولیا حضرت کوچنیانو ته تحفې او جایزې ورکوي. په شپه کې د جشن د سیمې عموم منظره د خپلواکۍ ګټلو په لار کې موږ د خپلو پلرو او مشرانو د قربانیو خاطره په دې ډول تجدیدوو. د خوښۍ او خوشحالۍ دا منظرې د سترو قربانیو یادګار دی. مرحوم شفیق حبیبي یوه دری قصیده د مهرګان د لالبرز په نامه چې د استاد خلیل الله خلیلي اثر دی په خاصه لهجه د دکلمسیون په ترتیب واوروله. د خوښۍ او خوشحالۍ په دې محفل کې د راډیو افغانستان د هنرمندانو لخوا یو کنسرت هم اجرا شو. د دوست هیواد ایران هنرمندانو چې خاص د دغه بختور تقریب لپاره کابل ته راغلي وو کنسرت او هنري نندارې وښودلې. د راډیو افغانستان نوې 8 کسیز ارکسترا د اطلاعات او کلتور د وزیر ډاکټر محمود حبیبي په مخ کې خپل هنري فعالیتونه شروع کړل. دا ارکسترا چې وطني د ختیځ او لویدیځ موزیکالات پکې راټول شوي دي، ملي او ولسي نوې او پخوانۍ نغمې د ښاغلي ځلاند تر عمومي آمریت لاندې هارمونیزه کوي. د ملي موزیک د تنظیم او څڼې اوربل جوړولو لپاره د دې آرکسترا تشکیل د افغاني موسیقۍ په ساحه کې یو نوی او بې سابقې کار دی. د راډیو افغانستان په 8 کسیز آرکسترا کې د سازیانو خواره واره استعدادونه راټول شوي دي. ښاغلی سرمست او ښاغلی ننګیالی د دې ډلې مشران او لارښوونکي دي. کابل ختم ګرځېد. د لیلیې پوهنتون کابل ترتیبات کامل اتخاذ ګرځېده وو. اولین دسته موترهای این مسابقه به روز 23 اسد به کابل مواصلت نمود. گرچه مسابقات موتردوانی بین پاریس و کابل به صورت آزاد شروع گردیده بود، با آن هم موترهای اولی طبق پروگرام معینه در دورایی کندهار کابل که نقطه کنترل تعیین گردیده بود درجه بندی گردیدند. در محوطه پوهنتون کابل نمایشگاه کوچک اصطناعی دستی افغانی متعلق به ولایات مختلف کشور و غرفه های تکت های پستی افغانی دایر گردیده بود.
اطلاعات کلتوری وقت با ممثلین روی استیج قابل نداری مسافحه نموده از هنر نماییشان تقدیر به عمل آورد. د زنګلداري خونځې چې تر اوسه پورې 60 تنه فارغ التحصیل ورکړي دي او د زنګلونو د تکثیر قوریې عمومي ورکشاپ د ارکشۍ دستګاه او په کوګي کې د ذخیرې ګودامونه ولیدل. شهریاري ذات د رسېدلو ونو وهل چې په فني صورت وهل کېږي هم وکتل. شهیدان هغه مقدس ځای چې زموږ نیکونه هلته د پردو استهلاکوونکو سره جنګېدلي دي، وینې توی کړي دي او د خپل ژوند او روح په قیمت یې د خپل هیواد ګران افغانستان نه دفاع کړې ده. زموږ دیموکرات او ګران باچا د خپلواکۍ د لارې د دې قهرمانانو ابدي ارامګاه وکتله. همایونی معظم اعلی حضرت د وطن د هغو زړورو زامنو روح ته دعا وکړه. دسته 60 نفری انسامبل لاله جمهوریت اتحاد شوروی که برای تجلیل 50مین سالگره انعقاد معاهده دوستی افغانستان و اتحاد شوروی به کابل آمده بودند، در نخستین روز تجلیل سالگره امضای معاهده به نمایش های پرداختند. نخست رقص های افغانی را نمایش دادند. بعد رقص های تاجیکی اجرا کردند. رقص های هندی نیز از پروگرام های جالب هنرمندان اتحاد شوروی بود. هنرمندان همچنان به نمایش رقص مار پرداختند و بعد از نمایش رقص عربی انواع رقص های تاجیکی را نمایش دادند. ازدیاد نفوس، کمبود مواد غذایی و آرزوی پیشرفت بشر که زاده مغزهای سالم و بزوان تواناست، مردم جهان را به فکر ایجاد مؤسسه به نام انجمن رهنمای خانواده انداخت. خانواده هایی که دارای فرزندان زیاد باشند و اقتصادی آنها ضعیف و نارسا باشد،
هیچ امکان ندارد تا فرزند صالح که هدف دین مقدس اسلام و جوامع بشری تربیت کند. یک جامعه اسلامی از لحاظ اخلاق، کار، فعالیت، بشردوستی و وطن پرستی باید نمونه باشد. این منظور برآورده شده نمیتواند مگر مادران بتوانند کودکانشان را درست تربیت کنند. برای این هدف داشتن اولاد کم نهایت ضروری است. در غیر آن ما نمونه های زیادی از فامیل هایی را که اطفال زیاد داشتند دیده ایم که اکثر از فرزندان آنها ناصالح و اخلالگر جامعه بود.